Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. The GUI classes سره زم یاسر علي او نن به شروع کوو GUI in Java lecture number first. اولنی لیکچر دی نو GUI به وایو چې GUI څه شی دی په Java کې د GUI څه کار دی. GUI انتهایی امپورټنت ټاپک دی په Java کې. ډېر سټوډنټس د دې نه یریږي چې دا ګران دی دا نه یادېږي. نو هیڅ ګران نه دی چې کله موږ محنت کوو او ان شاء الله په دې لیکچرز کې به تاسو ته بالکل د بیسیک نه ایڈوانس لیول پورې GUI خایم. انتهایی په اسانه طریقې سره کوشش وکوم چې تاسو ته تیوري هم وایم پریکټیکل هم وکم او ان شاء الله په دې کې موږ پریکټیکل پروجیکټس لاین بای لاین هم ایکسپلین کوو او لاین بای لاین به لیکو هم چې GUI بیس موږ یو پروګرام څنګه کوو. اوس راځو چې GUI دې څه شي زه نو GUI abbreviation دی د graphical user interface نه. اوس graphical user interface څه شي دی نو که تاسو چې کله په دې ماوس باندې د کرسر باندې څه کار کوئ څه کلیک کوم دې ته ویل کېږي GUI. لکه تاسو ته به دا د سپیس د کله کلیک کوم دا GUI بیس دی ګرافیک دی په هغې ما کلیک کوئ او ګراف شان دی او ګرافیکس په دې زه کلیک کوم. دې سیس ته اصل کې ویل کېږي GUI graphical user interface. اوس پورې چې موږ کله پروګرامز کول په Java کې موږ به CLI بیس کول کمانډ لاین انټرفیس. موږ به چې کله ویل انټر ا نمبر یا انټر یو څه به موږ یاد کو دا څه کې تاسو انټر کوي یا هغه څه کې تاسو کلیک کوي نو موږ به څه کوم موږ د کیبورډ نه هغه لیکو هغه کمانډ موږ ورکاو د کیبورډ نه اوس موږ کلیک کوو هغه تاسو به خیر واستو هم پوه شئ. په دې کې موږ یو څو اهم سیسونه دي یو څو اهم پیکیجز دي هغه نن ډیسکس کوو لکه AWT یو ډیر اهم پیکیج دی نو AWT څه شی دی او د AWT کار سره نن به دا وګورو. AWT abbreviation دی د یو سیس نه څه شی دی abstract windowing toolkit. abstract windowing toolkit دا زموږ یو پیکیج دی. په دې کې دننه زموږ بیا مختلف کلاسز دي دا به ان شاء الله په ډیټیل سره وایو لکه فریم د پکې سیکنډ نمبر پینل دی پکې تھرڈ نمبر په دې کې بٹن ده فورث نمبر په دې کې لیبل دی ففتھ نمبر په دې کې چیک باکس دی بل په دې کې فلو لی اوټ دی بل په دې کې وایو ابسولوټ لی اوټ دا څه په دې کې موږ ان شاء الله وایو ون بای ون اینڈ لاین بای لاین. مطلب د ټولو نه اول مونږه وایو چې فریم څه شی دی د فریم کار څه دی په دې پریکټیکل پروګرامز کوو بیا به پینل وایو چې پینل څه ته وایي په پینل باندې به څنګه کار کوو په هغې پریکټیکل پروګرامز کوو دا هر څه به ان شاء الله پریکټیکل وایو. خو دا AWT لږ اولډ پیکیج دی مطلب مخکې به دې کې زیات تر کار کېدو اوس نوي راغلي لکه نوي راغلي اوس سوینګز دا نوی راغلی اوس نیو چې کوم دي دا دي موږ به ان شاء الله کوشش کوو چې زیات تر کار په دې کې وکړو لکه په دې کې به دننه موږ څه وایو او دا زموږ څه شی دی دا موږ امپورټ کوو دا زموږ سره هم څه شی دی یو پیکیج دی یو لایبرري دا چې موږ امپورټ کوو څنګه به امپورټ کوو زه به ولیکم امپورټ کیورډ او ولیکم چې جاوا ایکس ډاټ سوینګ دلته کې زه په الحال اخلم سټډیک تاسو به وروسته پوه شئ چې دې نه څه مطلب موږ داسې کوو امپورټ کوو صحیح زو سوینګز پیکیج. په دې کې دننه بیا کلاسز دي څنګه چې په دې AWT کې زموږ سره abstract windowing toolkit کې زموږ سره دننه کلاسز وو دا شان په دې سوینګز کې زموږ سره دننه هم نور کلاسز دي لکه جې پرایم شو جې پینل شو د نه علاوه پکې جې بټن شو جې ټیکسټ فیلډ شو دا څه شو
دا به ان شاء الله په ډیټیل سره ون بای ون بیا ایکسپلین کوو. اوس که تاسو وګورئ دلته کې بره مونږه په ای ډبلیو ټي کې ووایو پریم، دلته کې راغی جی پریم، بره مونږ ووایو پینل، دلته کې راغی جی پینل. اوس تاسو دا تاسو ووایئ په کمنټ کې پلیز خامخا ووایئ چې آیا زمونږ دپاره به ښه څیز دا جی پریم وي او که دا پریم به وي، یعنی ښه سهولت به مونږ ته په کم یو کې وي، سوټیبل به زمونږ دپاره کم یو وي نن سبا دور کې چې مونږ به جی پریم یوز کوو او که مونږ به څه یوز کوو پریم یوز کوو. نو مونږ دپاره ښه دا جی پریم دی ځکه چې په دې کې صلاحیتونه د دې پریم نه زیات دي، ځکه چې دا پریم دا اپډیټ شوی دی جی پریم شوی دی او ښکاره خبره ده په دې کې څه صلاحیتونه د دې پریم هم دي او څه پکې خپل هم دي، نو په دې کې زیات شو کنه. په دې پریم کې صرف او څه خپل صلاحیتونه دي، بس خبره ختمه. خو په دې جی پریم کې که تاسو وګورئ د دې پریم صلاحیتونه پکې هم دي او د جی پریم پکې هم دي. دغه شانته کې د جی پینل بیا د پینل نه زیات اهم دی. مطلب دا چې دا نیو دی، په دې کې به ان شاء الله مونږه کار کوو، د هر یو به ان شاء الله فول په ډیټیل سره ایکسپلین کوو ان شاء الله. اوس نیو چې کوم راغلی بیخي نیو، نو هغه زمونږ سره دی په دې کې اوس جاوا اپیکس، جاوا اپیکس دا اوس نوی راغلی، دا ایډوانس لیول دی. ټیک شو، دیس از ایډوانس لیول. دا ایډوانس لیول دی، ان شاء الله دې کې به هم څه لږ کار وکړو، خو زیات تر دا څوک نه یوز کوي او ان شاء الله کار به پکې خیر وکړو. اوس په دې سوینګ کې به دننه موږ یو څیز ووایو او هغې ته ویلی کېږي ایونټ هینډلینګ. ایونټ هینډلینګ دا څه کوي؟ نو دا که تاسو وګورئ دا اصل کې داسې کار کوي چې په دې بټن باندې کلیک کوي. څنګه کلیک کوي؟ لکه کلیک آن بټن. کله چې موږ په یو بټن باندې کلیک کوو کنه، لکه اوس دا ما په دې مینیمایز باندې کلیک کو، داسې کار ایکشن یې پرفارم کو، دغه شان موږ یوز کوو د کلیک دپاره. یو څیز څه کو کلیک کو او بل یو څیز به ان شاء الله وایو لی اوټ منیج. لی اوټ منیج به هم ان شاء الله تاسو وایي دا څه ته ویل کېږي. نو دا ان شاء الله زمونږه مختصر شانتې کلاس د جی یو آی چې جی یو آی څه شیز دی، په جی یو آی کې مونږ څه کوو، په جی یو آی کې به ان شاء الله مونږه دا څیزونه بالکل په ډیټیل سره وایو. نن صرف انټروډکشن مونږ وکړو چې جی یو آی څه شیز دی، په جی یو آی کې به څه کېږي. ان شاء الله سبا له به کار شروع کوو په پریم باندې او په جی پریم باندې. تاسو به پوه شئ چې دا څنګه کار کوي. نن پورې همدومره کافي دی، که چاته څه ایشو وي نو بالکل اوپنلی کمنټ سیکشن کې تاسو ویلی شئ. نن پورې همدومره کافي دی. د الله په